السلام علیکم ګرانو مینوالو درنو پښتنو زما لروبر پښتنو زما ورنو زما د سر ګلونو درپخ ساپینا خوانا یو څو شیرونه د شیرونو مخکې یو دوه خبرې چې زما خپل به کوشش دا وی چې زه د پښتنو لپاره داسې یو څه ووایم چې دا غوپی یو ځای کېدل نزدیکت راشي نو چې ستاسو سپورټ راسره وي انشاءالله چې تاسو به هم کامیابه ستې زه هم کوشش دا کوم چې د شیر په وجه پښتانه په یو لارې ته وباسم او کوشش به مې دا وي والسلام زه یم مجرم جج مې کافر دی څه به کېږي خدایا زړګی مې رپي ګټ په ویر دی څه به کېږي خدایا او بانګونه وشو جمې وشولې رڼا نه لګي پر ما لا ماغسې تورتم دی سبا نه لګي د وخت زنځیر زما په غاړه کې امیل جوړ شو د پښتون حق وال کېږي هر ځای کې پټیل جوړ شو ولې زما چېرته په دې دنیا کې حق نشته دی او زه بې شکه مسلمان یم دې کې شک نشته دی چې ما ته یې ونیسې او ځان ته دې څلور هوړي یوازې زه نه یمه تا باندې به هم تور هوړي وخت به راځي زه به بنا شم داسې ړوند به نه یم هر څه به واورمه په غوږو باندې کوڼ به نه یم اوس مې تازه سترګې بنا شولې پوهیدلی یمه خپلې موقع ته انتظار کومه غلی یمه او دا خاموشي به زما رنګ راوړي رنګینه به شي دا خاموشي به زما رنګ راوړي رنګین به شمه بیا به د چا په سینه ټال وام لونګین به شمه اوس نه پټکی لرم او نه چېرته څادر لرم نه مې اواره کې ځای شته او نه چېرته غر لرم زما په غوږ کې کله کله ګونګوسۍ لګېږي د پښتنو په سیمه ورځ شوله سپرلی لګېږي که خزان شوي باغ مې بیا چېرته ګلونه وکړه بیا مې حلال که کمې تاته بیا مې حلال که کمې تاته پر یادونه وکړه او ماشومان واولو ته په بند مشران حلال شو زما سراته پاتې نه د هر څه چې و پیمال شو زما ته اوس زمانه د دې نوې دنیا رنګ غواړې ما کې څه پاتې نه دي هسې رانه جنګ غواړې دا کار په سوال نه کېږي دا کار په سوال نه کېږي دا خبرې زور غواړي شیرشاه سوري غواړي ملالې غوندې خور غواړي په توکل د خدای مې کړي اراده ده ګوره دې ته به نه ګورم تاوان دی که پیدا ده ګوره زاموخته یمه په نیمه خېټه ژوند کومه خو څوکیدار یمه ساتنه د وطن کومه زامن غواړم خو ما څوک په قلار نه پرېږدي کنډې کپر شوي مکتب ته مې څوک لار نه پرېږدي داسې به څوک وي چې زما په حل هاګا شي خدایا چې دا تیارې زما نه واړوي رڼا شي خدایا رپق ساپه د الله نه امیدي مه کوه او خدای پوهیشه او دوی پوهیشه د چا سره بدي مه کوه والسلام.